حضور میں پر سجدا و ڈیرا فاطمہ و زلدا تا کڑو پر برانو پا حدا پر بابا و زلدا وائے وائے حضور میں پر سجدا و ڈیرا فاطمہ و زلدا اللہ کڑو پر برانو پا حدا پر بابا و زلدا وائے دا کڑو پر برانو حال ده پل بابا و محمد نبی یا چرا پلاس کے وا جرب محمد نبی یا جوڑ کر ڈیرانو معصوم فاطمہ واپ چھو ورتا دا و شڑتا وے حضور میں پسجدا و ڈیرا فاطمہ و شڑتا وقت کڑو پر بارا پر بابا و جڑتا کڑو پر بارا پا حال دا پر بابا و جڑتا او بیا دم کے حلکان راخل و او پا حضور بندی لسی پر تکل دو غاتا بے واسا پاکر لا و جاڑے وائے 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 لسی پر تکل دو غاتا بے واسا پاکر لا و جاڑے وائے حضور میں پر سجدا و دیرا فاطمہ و جاڑے دا اور دا کرنو پر بارا و پہل دخ پر بابا و جاڑے دا وی دا کرنو پر بارا پر بابا و جاڑے دا و پی خوش اپنے و تو پزم کوئی پا مبارک بدنیے پھر جوڑو زخمانا و پی خوش اپنے و تو پزم کوئی مونا دپلر سرا وانا ستاپ خواکے بیت اللہ و جاڑے دا وائے دپلر سرا وانا ستاپ خواکے بیت اللہ و جاڑے دا وائے حضور میں پسجدا و دیرا فاطمہ و جاڑے دا وخدا کرنا پر بارا و پہل دا پر بابا و جاڑے دا کڑو پر باران و پا حال دا پل بابا و جاڑے دا وقت چه وڑا فاطمہ جاڑے وی اللہ اخلی دا صبر امتحانو جاڑی و ربا اللہ یا اخلی او دا صبر امتحانو نا
شي په ژړا کړو کرسي د پکل او ژړې ته شکا هر شي په ژړا کړو کرسي د پکل او ژړې ته وای خو سر مې په سجدا و ډېر پاتې ما و ژړې الله دا کړو پر بارا و په خل د خپل بابا و ژړې ته وردا کړو پر بارا نو په حال د خپل بابا وژړې دا نور یې هیڅ خواهش نه ووي د لا اله الا الله یې کول کفارو تا سوالونا هو نور یې هیڅ خواهش نو وای د لا اله الا الله یې کول کفار تا سوالونا وړو کې فاطمه وا په نو د لوی الله وژړې دا زمانہ چپ محمد نبی میں صلی اللہ علیہ وسلم لکھتا شعرنا و زمانہ زمان یہ پا جڑا کڑما چپ محمد نبی میں لکھتا شیرونا دا کفر پا تیارا کے دا علم وارا و جانے دا خود دا کفر پا تیارا کے دا علم وارا و جانے دا حضر میں پا سجدا و دیرا فاطمہ و جانے دا وی دا کڑ پر بارا و پا حل دا پر بابا و جانے دا کڑو پر بارا و حل دا پر بابا و جانے